کله دا آیات د صحابي اوروي د کاني دا الله رسول ته راغی ابو داهدار رضی الله تعالی عنہ وچ اے دا الله رسولا امیر رب میژنا قرضا غوړي امیر الله دې میژنا قرضا غوړي میشت الله روکړي دو پداش میژنا الله قرضا غوړي الله رسول ورته شي ابو داهدار رضی الله تعالی عنہ ورته فرمای اے دا الله رسولا امو په مدینه شې چې کیم بوغدا ام رب ته په قرضا شې ورک صدقه تم الله ته په قرضا شې ورک صدقه کتاب لیکي چې د ابو داهدار رضی الله تعالی عنہ په مدینه منوره شې چې کیم بوغو پابند شپېش تا و د خجيره بيټي لاګې دلې وي او د ابو داهدار رضی الله تعالی عنہ ټول ذریعہ معاش دا بوغوا وې د کيره په دغه بوغ شنه نو چکله الله په نوم باندې او شاندل اسکر تا پر روان دا پتراب باندې او کیر ولتا ژاخ کا یاو می دخدا او خریجی او می دخدا خپل کیر ولتا وی چې د دخدا میرے بار روزا بار تا روزا دایغه بوخت نور نوزی خیر تا نور نوزی بار تا وی لوړ د خپل کیر ولتا وی چې بار روزا په دخ کیر ش نه را مشتوس ته پر استوګ نه جایز نه دو دغه مې د الله سره سودا وکړلا تمو الله ته پکار شې ورکړلا دای زتمان د صحابه کرامو لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون د قران آیات تا لن تنالوا البر تاسو نیکی ته نشی رسیدای یعنی کی نشی مین دوای هرگز لن تنالوا البر هرگز توسی نیکی نشی امین دوائی تر ایک وقت رسا چی سی پر امین محبوب شاید اللہ پر نوم قربان کڑا او سادا کا کڑا نہیں کنی حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو گئی ویچی اید اللہ رسولا رب و قرآن شوی چی دیم را پر نشی رسی دائی چی سی پر امین محبوب شاید دیم را پر توسی نیکی تا نشی رسی دائی نیکی لو پلوس نشی دیر تلائی هرگز نشی دیر تلائی چی سی پر میں محبوب شاید اللہ پر نوم بندے نی سادا کا کڑا ارتے چی ویچی اے دے اللہ رسولا کتاب لیکی چی دائی دے اغزوی ناروی تا پخپلا ٹولا سارمایا اوشی رے دے دے مدینے منا واری سارا یو لانڈ بوغو دے دے دیر کے ماتی بوغو بے راہا اروغ اللہ رسول تاوی چی دے اللہ رسولا بدا بوغ مو تا ډېر محبوب د به مدد الله په نوم باندې صدقه دا برب تا ور مو مو ته نیکی میلاو شي مو ته اجر او ثواب میلاو شي الله رسول ورته چې ډېر عمدہ مول د پخپل رشتہ دار تقسیم کا کہ تو بلیکی چې حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ تا په دغه بوخش ډېر کم حصہ میلاوا دغه چې تقسیم کړه او خپل رشتہ دار شه دته حصہ ملا هوا ویچ خود امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ په دور شه دا خپل حصہ 6 لاکھ درهم باندې خرڅ کړی او دا سمرا بوغ وی او سمرا کې ماتي بوغ وی د عزت مند دي صحابه کرام دي قران نا آثار او خصل وی او د صحابه سوچ دا او چې دا فانی جهان دا اصل د آخرت زندگی دو آخرت همیشه دا ایک زوی دی پر اس کول پچار دی دی زتمان دی هر صحابی سوچو انہیں زتمان دی میر دا سوچ نا پیدو کری جو نظام او خستی پی را بندے خدا سوچ میں نرسی جدا سے جو نظام مو آچی گیری کبر کن دی لگی آئی بل دی پورا خدا دی مغیش نرسی جدا سے کبر یو اور زمو دی پورا کن دی شی و جنوزا پس راونی خدا هم دماغش نرسی دا سی جنوزا وی وارز دموی راونی و ازتمان دی صحابه کرام دا آخرت سوچو یو صحابی کیر جوڑ کڑاو دی کونی نا تازا کیر یہ جوڑ کڑاو بدائی بیمور شو نیرا صحابه کرام پشتنی تا ویرغلل چی پشتنی تا ویرغلل و ای غدا سی ارتاو کتل دای دیر بیٹے ماو ارتاو یہ ویل چی مبارک شا د مرګ نه بعد وی دی الله رسول د صحابه سره ملاقات وشي کنه دای په ژړو لاګیا شد صحابه چې کله په ژړو لاګیا شد هغه نه بعد ورته وی چې دوست د پتا شتا چې زه ویل رونو مودا دی الله په ذات قسمی دی دی وجه نه منو وړل چې مو ته مار کر روان دا
بیا خپل کیر پلا لو سورتاونی چې بدا موچ دا کیر جوړ دا چې داسې کیر مې د مارګ نه بعد والا رسول د موسر ملاقات مناسب وګاڼي کا مخور نه اړای صحابه کرام موسر ملاقات مناسب وګاڼي کا مخور نه اړای چې دې امیر ملګرا نه یې ته دنیا پادا کړی یو دای ز تمن دي د صحابه کرام سوچو مرگ نا بعد زندگی لا سوالا زندگی عزت مند رو نہ دو اگر لا سوالا زندگی دے پر اللہ تعالی دا لشکی مکارو کڑیے دو موتا دا لشکی مکارو کڑیے دو تو تا دا لشکی مکا اللہ رب العالمین دیر کڑیے دا ہمیشہ نہ دو نن نسل کو لمکشے پدغ وطن سیکا بودوی یو آنے پشے پوٹے نن نسل کولا باد وی سیک آبود وی سیک دا نوستے کسونے چھے وی سیک آنے دا وڑی کی باچیوں نو آنے نن نسل کولا باد اللہ رسول یوارز دا مقصدان منزو کو کن اسلامی وڑو صحابہ وی طرف تا مخر وڑو وی جو صحابہ وی نن نسل کولا باد وی پدیزو شچی دا سیمرا دی سیک آنے پوتے دا وی ٹول دی دنیا نتلی محدثین لکی چی دی اللہ رسول دا خبر کول د سله کوله بعد د یک دور خلق سه کا نسل پوتے ټول د دنیا نه لوړ عزت مند دا یو عارضی جهان دا د عزت مند یو فانی جهان دا د عزت مند د غلوی دا الله تعالی روز ته دیو یو موقعه در کړی دو یو وخت یې در کړه دا اصل زندگی عزت مند د مرګ نه بعد زندگی دو مرگ نا بار زندگی دے پورا سکول پچار دے کئی زیادہ باندے سرانگی چھے صحابہ وی زندگی تیرا دو زندگی خواہ ابو بکر صدیق یا تیرا کڑا و زندگی خواہ بلہب یا تیرا کڑی دو زندگی ہو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا تیرا کڑا و زندگی خواہ ابو جہل یا تیرا کڑی دو زندگی خواہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا تیرا کڑلا و زندگی خواہ عدبہ و شیبادی یا تیرا کڑی دو عزت مند دیو دے کامیابی لیار دو بھلا دے ناکامی لیار دو عزت مند دے کامیابی لیار اختیار کول پچار دی دے خپل کشلی رب روزی کول پچار دی پا تیر وقت بندے سڑائی تے پاو پوسی اس کے سمپاتا نہ لگی چکلا میں زندگی شاما مڑے جی و پا کم زوی شوی دے موت و قبر جوڑے جی و خور ویر بندے آڑے جی لوا زندگی دے مرگنا بادر بندے رونا دو حضرت جکیم نن راغی نا یو وقت تر بندر راؤن دا چی دا راغی دو دا ربا میں خاتم شی وچا ویشی کلاکا ویشی نراوی نشی راغی دای نوی دا حرکات و ساکانات کا ویشی انوی بیان کا ویشی نوی چیر اطلاعیشی بدا چی پا مر راؤنا دا بدای زتمند دا ورس پتو سے بندر راؤنا دا زتمند مرگ نباد لیا زندگی اللہ تعالی دیر کئی ایغی زندگی دار و مدار پا دا مختصر زندگی بندی دا دا مختصر زندگی دی جس طرحنگی تیرا کڑلا اللہ زندگی پیغی بندی بینا کیری دا زندگی شدی اللہ روزی که آخرت تی پورا دی سو کڑل سنت زندگی دی اختیار کڑلا پسی ناش دین غام در سرا انشاءاللہ ہمیشہ ہمیشہ زندگی دی کبر اولاو دی آخرت اولا دا دی خوشی اولدو کہ عزت مند دا زندگی شے دے دیکھ پلے خواہشاتے زندگی تیرا کڑلا منمانی دے اکڑلا قبر آخرت پلا دے نو قتل ندے دیکھ پل اللہ نہ حیاء اکڑلا و ندے دے اللہ رسول دے صحابہ وے زندگی تا اکتل و خلیپ دے دنیا دے نظارو دا چھے مڑے جی بے دو دن آباد پا تکلیف تکلیف شے دا ہمیشہ زندگی دے تکلیف سر ننی عزت مند دے پا معاشرہ شے یہود و نصورہ پریش دا مشرکین و بت پرست پریش دا پا مسلمانے شے دا سمرہ فساد چی جوڑ دا دا سمرہ بدینی چی دو دا عزت مند وجہ دا چی آخرت پلا نو گوری میچی دا لرتلی پلی آرے شے دیمیش دے علاقے کسونی ایکسیڈنٹ یہ کڑاو بیمیش بیمار پرسی تا ویر اگلی اسپتال تا بیدہ سے وڑی کا بچائیو بیچی کلا ویر اگلی دیر آچی زون غریبونی یویش زینا دری کسون پہ ایکسیڈنٹ شدیو کیر وی یو بچائیو میرو پلوری
بیا غا بچا یادا سیو چې ډېر ډېر خورو ډېر بیمور وا مری اپښه موته په شاور ته وړي وا وا پلوري غریب ډېر اجه دا دنګ د خلک نه کارځر ټلې کړي وا ایره بیمور سره وا په شاور ته یا ایسا ایره دي ها څه پیسې جمع کړي وې چې زه د خپل بیمور علاج پکاو آز ش ډاکون په سیخل ودایې بار ویست او ته پنځه پونی ولا پیسې غا یو نیم لا کری پیونه یو لږه دغه زه ته عزت مند خبره راځي سیکدان نگوری جی آخرت شتا سیکدان نگوری ان بطش ربک لشدید چی دی اللہ پاکڑ شتا سیکدان نگوری چی قبر خور بندی اڑی جی بروزی قیامت و اللہ تعالی دی دغی حساب رنا و خلی یعنی میں کسو چی پتا زناور بندی مراز رو غلا دا ایمیش تو سخبلا مال دی پتا زناور بندی مراز رو غلا ولی دا مراز اللہ پا موت نشی رو وستائی نن د په مو ته بندار واسطه شي نن عزت مند معاشره ش عمل ډېر انتهایی ګندا دي ډېر انتهایی ګندا دي پوک عمل پیدو کا الله رب العالمین وعده دو فلنحیینه حیاتا طیبا پوکا زندگی وی الله تعالی دې رکای نن عزت مند دې میر معاشره مسلمان ډېر لون ډېر روان دي په دې مخ شورې شه مې په بیٹانی شه بیانو بیٹانی دے میش طرف نا دسی او غر لیدر شی ساڑھے چار گھنٹے سفر دا پچھے اخزوی تلوڑ لیا مدرسے شی کیم مدرسہ شی جلسہ و نکا سون حافظون جوڑوی دے اغی مدرسے سرا قبرستان اغ مفتی سے برتوی تیر ساجی شی دا سے ہو گرزے شی قبرستان تا چی کلا ویراغلی پا قبرستان شی پا قبرے بندے چا کیم کونی را گی دلی آغا دے صلیب نشان چې کیم دا د هغه نه کونی جوړ شوی چیک چیک لاګې دلی زهرون شم زنانه کټکړی مورتل چې د مسلمانې قبرستان دا کدا د عیسایونې قبرستان دا وچې نه چې د مسلمانې قبرستان دا مورتل چې په داس رنگ داسې حالات دي وچې مولوی صاحب سترنګ چې برتانیا تیرا دو په دغه وطن باندې دمره انتهایی جهل دمره انتهایی جهل سرنګ چې دغه ول قبرینه داسې د میرو لا قبرینار جوړېدل وچې دا خو استه مدرسې او د جماعتې برکتینه دي چې الحمدلله انقلاب یې روښتې تبلیغ برکتینه دي وچې زدا میر لا گیای دی قبرینه دا صلیب نشانی نه دا کټکای او بیا په دزنا باندې پوتې دي او چا کیم مشرون دی ویچا په بادا مانی غصا کای چې دا ویلونه کټکای دا خټر خلی لیدل شي عزت مان دې دغه ته خبره راغلی نو معاشره شه بے دینی ډیر لوی اسیوتا دو وې دغه بے دینی د ختمولو عزت مان دې لیار آ تبلیغ دا د مدرسې دی د جماعتینا دی د علما دی دغه ته لوس په لوس ور کولې په ذریعه سره وې د تکلیف او دغه ها مصیبات چې کیم میش په دین سره غلا دا کیم کمای مې په دین سره غلا دا اوی دغه خلک د صحبت ته وجه نه پیرا کېږي د علماء کرامه دې نه کې خلک د صحبت ډېر لوی آثار وی عزت مند دینن کمای په دادا پمیش چې دغه خلک ته میډ ور نش دکېږي نه دسیو عمومي فضا جوړا شوې دو دسیو خلق دلیر جوړ شوې دي ہاں چ علماء چې د معاشره محسنین دي د ایغن لره لره کېډیو پابند بعد ګمونی او داسې خبره او داسې خبره چې خوږه مخش په دانا مخش اروېدل نه داسې کړي داسې و فیضا جوړا شوې دو ځکه د الله د طرف نه داسې حالات تر بندې رټینګ شوې دي کنی دغه تا ورنش دې کېرا صحابه کرام چې صحابه جوړ شوې دي الله رسول د صحبت دی وجنه صحابه جوړ شوې دینے کا خلق دے علماء دے دیندار خلق پنوستی شے یو دس آثار دا چھ پا غیر اختیاری طریقے سر درتا منتقل کے جی تو تا پتا نہ لگے جی او تو تا ویغا سر منتقل ہی ہو تو دیندار جوڑے جی او چھ ارنش دیکھے جی ہو او میر دے طرف تنو ارنش دیکھے جی دے طرف تنو ارنش دیکھے جی ویلے دے خلق پلوش شے پیسے و اغراض سکولینا کالیجینا انورسٹی و اسپتالینا او دوا کاری وینا چی پلوش شے رکشیر دائی بے میر لرے لرے اونا کے ری چی دا عملیان دی بسم آنا چی دا تھنگا کشنے نورتی لوڑو ترمیزی شریف حدیث تا دے دوام جیل دے صحابی وی چی کدا خبر مو دے اللہ رسول اللہ یو ور دوا ور دری ور سلیر ور را ویدلی و موی نو آکڑی ہے وہ ور شمیر کائی چی پووے ور نازیو تا دا خبر مو دے اللہ رسول اللہ ویدلی ہے
ویدے غنا بعد وی چې الله رسول فرمایل چې په بنی اسرائیل شي او زونو چې د غنوم کیفلو هر شپه د ګنا د پر خزینارو واستلا هر شپه وی چې په واش پابند دی ویش زینې سره په 60 دینار خبره کړی دینار د سره زره وی چې کلا دای په قادر عاشقانه هغه خزینا نیکا خزینا وا ادا سه اتر ادلاونه 65 شلا وډار ادلا ادا سه تر ادلا د خپل زون ورته ول چې ویل مو ته سره زیر کړه دا مو ته خپل ریپی نه دی دیر کړی ورته شي خپل زیر دینه در سره کړه خپل ریپی دی رو دی خدا ګاندا ګنا مو پټوله زندگی شه نه دا کړه دا سه مو چې خپل الله نه دا ناراض کړه لکه دې سي چې ناراض کاوم خپل باندې دغه خبره آثار وکړه درې وره دا خبره ورته وړه ول چې دا ګنا تو چیر نه دا کړه وی چې نه چیرے مال اللہ نہ دانا راس کرا وی چیز یہ وی کہوے وی چی ولیکن الفاقا پکرش الوجا دو والبچی تسن ملا وی جی کیفل بندے دغے خبر آثارو کو اتائی چی خیر زر دیر گناہ گور انسانی زیتو پا مقشت باو پسو او دا اللہ نا مافی گون او دا کمی پیسے میں چی دیر دی دے مو دے طرف نا پتوسا داکا او دا کمی ذات سر چی رو غلی دے غی ذات سر لوڑا شا او مو تا دعا کواز دیر گناہ گور انسانی مو تا اللہ دیر سرو کڑی دی خمو آیا نا دو نا کری ہے اس پدا نا مکش سوشل اللہ رسول فرمائی چی پدا نا مکش پدا غاش پابند دخزون تا مارک رو گائی اس خالق دی دے کردار نا خبار دی چاوی دے دو جونو زانو آچی گا کڑی چاوی کبر نو آور تا کندلا چاوی غسل نو آور کڑی او دے دغیر طول خلقی دے ذہن سا پوئی دے پورا سباہ تے زوڑی دے پکیر بندے لیکلی اللہ رسول فرمائی ان اللہ قد غفر للکفل او خلق بشک اللہ تعالی دے کفل مغفرت کردے ورسیے ورسی ہے سمانا جونو زائے ہو کیے اللہ معاف کردہ دا زون سرانگی اللہ معاف کر نیک شزینا تا دے گناہ پنیات ور نجدے والے زندگی بدل اکڑا نیک خلق تا پنیک نیات ور نجدے شے جدا علماء دی دا تبلیغ الخلق تی دا دیندار خلق تی تو سخی اللہ علاوی دے زندگی نہ بدلائی ہنن دغ نجدے کات تا میں عزت مند نہ پریڑ دائی نن خیر دمر زہر لوست لی دی دمر زہر لوست لی دی چی دغن امیش دیر لر اکڑی ادے دی واجی نا پدانا دیر برا حالات رہون دی عزت مندے کچیر میں روکتا مونکو او دے دغی علماء کرام دے دغی دیندار خلق قدر میں اونکو دادا اللہ رنا اوخلی نا قدر ہونا شکر خلق تا اللہ تعالیٰ بدائے نعمات بیا نویر گئی دادا اللہ جل جلال ہرنا اوخلی او عزت مندے دغی خلق پا صحبات بندے او عزت مندے دغی خلق پا نشدکات بندے دے انسان زندگی بدلے جی وہی زتمان دے دغی خلق پا نردکات و صحبات و سرانگیر سی دا جمعتینا دا مدرسے گوری دا دش اکثر علماء مفتیون موجود دی سمرا دے اللہ رسول چی دے صحباوینا سمرا چاندے گوشتی دی اکثر دے جہاد دے پورا دے مجاہدین دے پورا گوشتی دی اس دے دغی دامان آنا دے چیز دی جہاد و دی مجاہدین نا سوا بیا نرا شید پورا چاندہ ندو پکور نا عزت مند دا مانایا ندو پا ایک ٹیم شے حالات تے جنگ حالات وی ضرورات تے دخشی او صحابہ کرام تا ای دخشی ضروراتو نا پا خپل کیر وی نا پا پل بچے نا پسی دی دخشی ارتا ضروراتو دی اللہ رسول پا دور شے بے دی کا پا جان بندے رو گلی دو بے پسٹ ندی رو گلی او کا پا مال بندے رو گلی دو بے پسٹ ندی رو گلی او کا پا بال بچے بندے رو گلی دو بے پسٹ ندی رو گلی دے دے وجن اللہ رسول تا یہ صحابی رو گئے ویچے دے اللہ رسول یو دیر ہم دا چے رے اولا گاؤں اللہ رسول دا یہ پا زون یہ اولا گاؤں ویچے آئے اللہ رسول زون دے پر اشتار سرا زون دے پر یو در ہم اشتار سرا دا یو در ہم دا جی دے اللہ پا لیار جے لگاؤں چے رے اولا گاؤں اللہ رسول بیا ورته چې پخپلا شزه اوله گا وی چې دې الله رسول هغه دې پر ما یو درهم یې شدا پچا اوله گا دا درهم وی چې پخپل بال بچه پر رشتہ دار یې اوله گا وی چې هغه دې پر ما یې شدا الله رسول ورته چې بده چې کیم زې خواشي به پیغ زې بندې اوله گا کیم زې دې چې زړو اخلي به پیغ زې بندې اوله گا نو عزت مند نن نن دې ضرورت تا
نن د داسې مراکز د مساجد د خانقاهونه د تبلیغی مراکز د مدرسې د جماعتې ضرورت تا علماء سره د مرسه په لور شو وینا چایو کو د بیشتو سی عزت مند فاریزادو دا مرکزینا ورتا بود لري بيدا د داسې لک نرسری بيدا د شخپل جوړېږي علماء جوړېږي و ټول کلی وطن علاقې ته خیر پلاو کوي بلکې پدا شکو ډبل اجر دا ډبل یو اجر دې دغه دا چې تو صدقه وکړلا دعا ما اجر دې دغه دا چې د صدقه دې صدقه جاریه جوړه شلا د صدقه دې صدقه جاریه جوړه شلا همیشه دې پر دې صدقه جوړه شلا صحابه کرام خالی دې صدقه دې پر زونینا مال دولت مخه تا کړی دی خالی صدقه اتمیرت صدقه جاریه چې جاری صدقه ای خو بیا مش په دا باندې نه ورسی ځکه چې شیطان ورته وی الشیطان یعدکم الفقر و یامرکم بالفحشاء چې ما فقیر کېږي غریب کېږي چې دیره په باندې ور نشه دیره په باندې لوړ نشه او صحابه کرام الله رسول د تابوک ته شکیم تلل صحابه کرام نو الله رسول داسې په ممبر کښې نسته د ټول صحابه کرام جامع دي کنه الله رسول د چاندې مطالبه وکړه کنه پټولې صحابه په میون شو عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ ودرېد وی چې اے د الله رسولا سل ایشون یا سل اوس پہ سارا د ساز او د سامان د مجاهدینې چې سمره ضرورت وي د ساز او د سامان نه لیس دا د عثمان د طرف نه صدقه قبول کا الله رسول دعا ورته وکړه کښېنستې دی بیا صحابه کرام ته ترغیب ورشریک عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ بیا پا میون شور تا ادارے دے اے دے اللہ رسولہ سل اوس پہ سارا دے ساز و دے سامان دے اللہ پا لیارے شے پا جہاد شے دے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے طرف نہ نیرا کبھی لے کا اللہ رسول بیا او نہ قبلائی بیا صحابہ کرام تا ترغیب ورکو پا دریم اور عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چے مہین دون نہ بیا ادارے دے وہ دے سل اعلان یہ کو دے سل اوس پہ یا دے ایشوں نے که تو بلی که چه اللہ رسول پسترگ شیش که روح للای تخبل صحابه ده ملگری قربانیه تا او ده دخلینا بی اختیار او وطل ما طر عثمان ابن عفان بعد اليوم عثمان که نن بعد نیرا نیک اعمال نو کی ده ده پورا دا کافی دو ده تا زرار نو رسای نیرا یعنی سمانا ده جنات خوش خبری شلا هزار دیناری اللہ رسول تا روڑو لمن تا ورو چاول البدایا و نهایا لیکلی الله رسول دا سه لوس پګاډو و دینار ودا سه چیګول به ودا سه رته دل کیز ولا رسول ورتا قتل ورتا پښه دوی کیسه دمن د دا صحابه کرام قربانی ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د عمر رضی اللہ تعالی عنہ په باره شیر سی چې تبوک تکیم د چاندې اعلان شو کنه عمر رضی اللہ تعالی عنہ په زړه شه دا خبره کای هر ما اندون ابو بکر ګټل ادم و ان شاء الله دا ما اندون وز ګټم ځکه چې دا وی چې زه په تخت مې شمالدار وم باروبار وم وی چې کر دا راغل د کر ټوله سرمایه مې جمع کړه نیمه مې تقسیم کړلا نیمه نه مې پانډه اوتړلا روغن الله رسول ته مې کښېر دولا اے دې الله رسولا د کر ټوله سرمایه نیم دولت دغه د روم وړو او د دې الله په نوم باندې صدقه او الله رسول نه قبول کړل یو دې کور ایس عمر رضی اللہ تعالیٰ پہ انتظار دا چھے ابو بکر ویچے سکای مانے دا خوزے ایک نا مکشے کیشن دیوا دے کور بعد ابو بکر صدیق روان دا پانڈے ارتا ڈلی دو اللہ رسول تے اکشیش دا اولا اللہ رسول ارتا چھے ابو بکر کرش دے بل بچے دے پورا سپریش دا اول ویچے دے اللہ رسولا دے اللہ دے رسول نوم خو میں پریشا دا نیرا میں چھے سمین دلی دی میں میں بریک ندی پلا گاول یار شای میرٹے لکڑی دی یا رسول اللہ ہر ٹائم میرے ٹیل کڑی دی یا رسول اللہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے چھے موویل چھے دے ابو بکر نمک شکے دل اس دقی دامان آنے دو عزت من دے زنہ خلق ہوئی چھے دا خوجا دے دا سے زوی خبر آروشی چھے مدرسے یا جماعت یا چاندہ بدا مالدار خلق تا خبری نا عزت من دے مالدار تا نہیں غریب یا دا سخاوت کوایشی غریب یا سخاوت کوایشی غریب یا لگاول کوایشی واسمونه ول رب چه کلا گوری به کیفیت تا گوری کمیت تا نو گوری دیتا نو گوری چه سمره ویر کرلے دیتا گوری چه تو جذبات سرانگی دو تو کیفیت سرانگی دا سیوا سے صحابہ وی پاش یو صحابی ایغ سر تاریکانو غریبونوی یو صحابی رو گئی دیو یهودی سر خبر او کڑلا پشپیش تیرا خاجیره
ټول شپه کوي نه برچی گاوله بوغ یې پڼا کو یې ویرچی گاوله بوغ یې پڼا کو یې ویرچی گاوله بوغ یې پڼا کو پښ پښ ته حاضر چې دتا ملاوشله کیرش بل بچی تل وراوا درې سره کېرته یوله او درې سره الله رسول ته پچانداش وراو نه غړي دی اس دی خو کامه او الله دغه کامه تا ګوري الله دې دوله جذبه تا ګوري چې شپه تیرا کړي ته مخنا الله رسول ته خبر غلا دا چې تو په ملګری شې او ملګرا چې اندادر تر راونه کړی دې خو جره پس پک نظر ورته و نو ګوره تک شپاته را کړی دې کې تو بلی کې چې دای په پیر شر مې دو منافقو نه په پیر خاندل یا په چاندې پیر و الله رسول دې برکات ته پر پټولې چاندې بوندې او چاولا د ابوبکر صدیق یا د عبدالرحمن یا د عمر رضی الله تعالی عنہ یا د عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ چاندا بار برکات ته پرانو دا چاولې دا عزت مند دې دې پر دا خبره تکاو چې زنا خلق چې دا خبره شری شي په وی چې خاصه زه خدا حاضر نه دا خو بختور خلق چار دو نا دا دې غریبونه خلق چار دو دا دې بختور دې مالدار چار دو دا دې غریبونه چار دو اللہ تعالیٰ دے کیفیت تا گوری اللہ دے جذبے تا گوری اللہ رب العالمین دے تو جذبے تا گوری جس رنگ جذبہ دو پیوزے شی عالم بیانو کو بیا مدرسے تا چاندا کا اولاد دا سے سٹیج نو اس کو پیوز ہون رو گئی دا سے بے غا چاندا ور چا ول ایک پڑ کی تا بے دوڑے جے بینار خالی کڑل س 300 350 روپے وے پسے بے مو پال رکت لا ٹولے ور چا ولے او دوڑے جے بنا داسے نی ولی وچ مولوی صاحب نرا نشتر سرا که مو سره نه راو به منه راو را چاولې اس دغه ته الله ګوري لاک ته نه ګوري چې د کورړ نه لا کر جدا کړلې او دا په ډول لگاوا الله رب العالمین د کیفیت ته د ګوري جذبې ته د ګوري اخلاص ته د ګوري دې ته ګوري چې زیر دیر کی او تو جذبه دای چې د الله کېر جوړې دي یا مدرسه جوړې دي یا مو چې اخرت را زموم اکاؤنٹ خلوص شی او سپر لوز روش یا خیرات رضا دا دغی تا اللہ رب العالمین اللہ تعالی دے تو دغی جذبے تا گوری دے دے وجینا اللہ رسول فرمائی درہم واحدت سبقت علی مئات الف درہم یو درہم پا ایک لاکھ درہم نمکش لوڑو صحابہ پشتنا اونا کئی اے دے اللہ رسولا یو لاکھ درہم پا مقابلہ شی یو درہم یو در هم سرنګه پلاک نہ مقصد ری می اورې ری الله رسول تفصیل ورته کوي کدا یو در هم ول سره دغه دوا در هم وی یو دې الله په نوم ورک او دا لاکھ ول سره ډېر پیسې وېغنه لاکر ګوشي کړې وی جات وې در هم ول سمانا خپل نیما سره مویا ټولا وېر کړلا ایس تلش کی وی اونیما ټولا وېر کړلا یا الله په کېر په نو صحابه کرام عزت مند دا سالا گاول دی مشتن اندا سے بیان کیری چې د مو تو صدقہ دا صدقہ جاریہ دو جاریہ د غتا وی چې د اورز د قیامت را سجه جماعت او مندرا ساوی لوړای د شیل میس کیری د قران تلاوت درس او تدریس کیری د احادیث ویل شي مو ته اکاؤنٹ خلوصي انن بیا په میر باندې دا مسالا اثر نه گئے انہوں نے عزت مند د خش ضرورت تا صحابہ پا دور شد ایک شزار ہو رہا تو جنگی حالات وی وی سیدہ تبندے دے آمن حالات تیس دے دک شزار ہو رہا تا جدہ دین بیڑ سی دا دین پیلاو شی معاشرہ شی اصلاح رو شی اس دے دک شزار ہو رہا تا دے دے وجن اللہ رسول فرمائی ازامات آخری حدیث در تبیاناں بس بے دعا کئی دا دے مسلم شریف حدیث تا ہو دے وصیت پتور یہ اوور ہوئی ہے وی عزت مند عمال یا پابندے ہو کیے اللہ رسول فرمائی اذا مات الانسان انقطع عنه عمله انسان چه مرشی عمل نمائے بانسی تو دا دیر حجینا کڑی کم دے چه کڑی ہا جامع دی نیرا ورستے نا جامع کڑی مرگ بند دستر گے پٹیر لے حج تا نشیت لائی عمرے تا نشیت لائی جامعت تا نشیت لائی اشراک آوابین چاشت نشے کوائی علماء سر محبت نشے کوائی صدقہ سیلہ رحمی نشے کوائی مرگ چه سرنگر سی عمل نما باند انسان چه دفن کری عمل نما اور سر دفن دس سے کشتا چه پا مرگ بند عمل نما نا دفن کری دسه خوش نصیب سه کشتا چې دای مړ شو امان لما خلص راځو نیکی اور جمع کیږي اے درې کا سون دی سیک دی الا من صدقه جاریه په خپل زندگی شه چې صدقه جاریه کړي دغه مال لما الله تعالی بندول تر ور کوي
صدقې جاری ډېر سوراتینه دي دا جماعت مزګه چا وری پاتا نشتا قوم وری موتا پاتا نشتا یو کس وری وی ډېر کسونه وری وی خدای ته تمن دي دا خبره پکا سم یاد درته کوم ا سړای کم رندای دا اجر او ثواب ورته ملاوي دي چې نن کې مې سوچ دی ودا وی کې ما مال کې دي او ته عام مړ وی او د کفر نشانی ختم ویا بیا وای ته اجر او ثواب ملاوي دي